دا روټ چې کوم دی لکه تاسو په تیریږئ یا دوله ته نو څومره تکلیف ته څه وویایئ دوله ته نږدې کلا هدو هغه هم په تیریږي نو دا خلک ته څومره تکلیف ته دي دغه روټ د وجې نه روټ د وجې نه دره تکلیف ته چې مې ځای نه ګاډي نه کوي ویلی نه کوي چې په درې ګنټې کې راسي یا ځام رڅخ نه ولی یوه نیمه ګنټه لګېږي چې په سکوټر باندې څه نیمه ګنټه مزل دی په ګاډي کې دره تکلیف ته چې بیمور در وشي نور سخت جو تکلیف ته بل حکومت ادا په چار دو چې خدای خپل په درېمې دی د ځون ته جوړ کړو میږه پرې سایه وي دولت ایم پی ای د نصیر الله امین د هغه د کوم نمایندګي کو نو هغې تاسو هغه ته څه اوس به رسولی دی له مطالبه هم ځینې کړی دو هغه څه وایي نصیر الله ته ویلي دي سب خالتا ہے تو یہ چیز کی جی وشی پم یاش کو وشی یپ دو میاش تک وشی خود ویسا پر چا یا دس خاص خبر اندو کریے او دولت ابر کلا ہا دو نو تو سے چیرے دغه سره جرګه کړی دو دغه په والا سره چې د غرور جوړ شي خلته تکلیف دي چا کوشش کړی د خلک وو د هیڅ رنګ یک بس مطمئن یي خلک د سچ وو د سره خو حکومت خپل ویني دای په چیرتی دا ډیلی پراون وکړ ته پیسې پرته پرسی چې داس وای چې یوزې چې خارګر تا کا چکړا وای مو کومل بیا سایو نصیر الله دای دا یی چې څنګه خپل مکو خوتا آشه کړه آشه نه کړه د مکو خوتا خو نشتا دای یی وسه پر جواب نه ده دا افسوس ده د میجه لا کته خامخ هر شي ودا کسي چې نشتا ډیر زیات کلیتای